Afghan Online Academy. Bismillahirrahmanirrahim. Razu lesson 15 of Excel 2013. पिंजलसम नंबर दे समिता सरा होम टॉप दे आओ अलाइनमेंट ग्रुप दे खासा का हम तो सोल सल कानो क्लिपबोर्ड आओ फॉर्म ग्रुप मोल सल न नजु चरता अलाइनमेंट तरजु अलाइनमेंट से मतलब हरकत दादे टेक्स्ट मसीर चुकुम देखा गोरा कंट्रोल प्लस एन दादा का सुकुम ने सुकुम चला का फॉर एग्जांपल मैं टाइप चेक है अलाइनमेंट मिलता टाइप कर लांद सुकुम मला कहता मतलब निविष्ट को मखा फॉर एग्जांपल टाइप निकला ची फोन कंट्रोल एंटर اوس لکه څه کوم دته انتخابوم تم چیرې سو کله کدا اوس ګورم ما سره کوم دي سیل میرج شو څنګه شول کنه میرج څه مطلب چې ما څو سیل څه کړی یو ځای کړی سره سو کله کا پاس یې وسا مینس ته راوړه یې لاندې راوړه ګوري دلته مطلب تاسو دې تم ګوري دې له وزره سایز بغټ کوخه دمنه لکه اوسي کلیک کړئ باندې اوس ګورم ډبل کلیک ور باندې کوم څنګه شي آزاد شي خان پاس یې وسا اوس ګورم سیدا دا نو شته تاسو کولای شئ مطلب مشاهده کولای شئ لکه پاس لاړ شي مینس سره شي لکه به لاندې کا خدا لکه انتخاب مو ته دکی بخښ کار کی خان ګورا پاس لاړشه مین سره راشه او لاندې راشه ګورا ټاپ میډل او باټم تاسو کوم ځکه مطلب پکاري خو زه تم چیرې د میډل کې صحیح ده بل خمزه بل لکه اوس ګوري ورته ما سره کوم دی فون د انتخاب دی کنه کوم ځکه د تم چیرې سوکا لیفت طرف لاړشه یا سنټر ته لاړشه څنګه چل شو ما سره سنټر ته لاغی ښا کنټرول پلس زد پلس کومر پلس دام څه کومه خپل دی لته دراشي ښا اوس ګورئ دا مې لکه څه که مکمل انتخاب کړل ښه دې ته به یو بارډر هم ورکړم چې مشخص شي موږ تاسو ته دا دی څه وکړه لکه ماته مینس ته راوړه اوس ګوره نوشته څنګه شوله مینس ته راغله چپ طرف مې لکه پکار ده او ښي طرف ته مې پکار ده دا تاسو څه کولی شئ په دې کې مطلب د الاینمنټ یې ورته تعینولی شئ چې لکه دې خوا لاړ شه او دې خوا لاړ شه دا دې ته ویل کېږي الاینمنٹ مسیر یې ښه دلته مې لکه پکار دی بل څه ویل لکه چې څه وکړه انکریز یې ګوره او ته یې ډیکریز کړه لکه دې خوا راځه ورپسې انکریز کا او ډیکریز کا چپ طرف نه کی طرف ته فاصله زیاته کا یا کم کا دا اوس چې ډیکریز شو ما سره ته مې انکریز کړه کا سیدا خدا ملک په کار شو په دې شکل باندې لګ دی خو ویسا سیدا ځي کنه دی خو لاړ شه او دی خو لاړ شه خبره لکه سوي چې تا مطلب ټیکس په دې شکل په کار دی ګوره انګل په شکل باندې بعض اوقات تاسو مطلب یو نوښته کوي ګوره دا مې څه کله انتخاب کړ ها څه قسم لکه په کار په دې شکل ما په کار دی ورټیکل کلیک کړئ باندې څنګه چل شو ټول فون ما سره چی شو ورټیکل حالت باندې راغی ها خدا قسم زما په کار نشته قسم لکه تاو کا وته هم چېرې دا انتخاب ومخه دا مې څه انتخاب کو څه قسم مطلب وایي لکه لږ نور تغیر کا ورته لیفت طرف ته مطلب وړم یا سنټر ته وړم دې ځنم تاسو څه کولی شئ دا الیمنٹ سیټ کولی شئ ورته خلک وروسته دې باندې ذکر کوم هلته روان دی ښه سیده چې څه په نوم سره الیمنٹ په نوم دلته چې کوم تاسو سره دغه موضوع را روان دی ورباندې کار کولی خیره خبل چې دې ما سره وایي چېرې لیفت ټو رایټ ډایرکشن بعض اوقات تاسو څه کولی که دا بدلولی شئ لیفت ټو رایټ یا رایټ ټو لیفت ګوره لیفت ته کله کا یا کونټیکس حالت وي سکلیک کړي باندې اوس ګوري دا ما سره رانه غي دا به انتخاب کوم کنټرول زد بکو واپس بخپل دی له تر شوخه سیدا ها دا مې لکه څه انتخاب کو څه قسم لکه غوړم لیفت ټو رایټ یا رایټ ټو لیفت ډایرکشن ته مطلب تاسو بعض اوقات دا کول شي بوزي ښه په دې ډین اوس مطلب صحیح نه دی ښه څه کا رایټ ټو لیفت کا یا لیفت ټو رایټ کا برابر نشو دا لکه شي کونټیکس هغه خیر برابر بکورسه بل چې دې تاسو ته وایي وارپ ټیکسټ کلیک کړئ باندې دا اوس ګوري سره لپاره استفاده کوو وارپ ټیکسټ ښه بعض اوقات تاسو مطلب څه کوئ نوښته کوئ ښه هلته به لکه څه کوئ داسې نوښته کوه اوس ګوري لاندې را روان دي څه ویل کېږي وارپ ټیکسټ که چېرته ځای نه شو څه وکړه لاندې راوړه دې څه ویل کېږي وارپ ټیکسټ دا لکه څه که وارپ نه وباسه کلیک کړئ باندې څنګه چل شو بیا مطلب هلته لاړو ښه دا مسله پاس شوله وروسته ورباندې کار کوو بل چې دې تاسو وایي چېرې میرج لکه میرج سره پر استفاده کوو ګورې ورته ته هم چېرې څه وکړه یو څو دنې سیلونه څه دي ماته دا دې نه مطلب یو جنا جوړ کړه ګوره دا مې انتخاب کړه ښه څه مې لکه پکار دی یو سیل مې پکار دی کلیک کړه دې باندې څنګه چل شو اوس ما سره یو سیل دې جوړ شو نوښته کا پکې فار ایگزامپل کوم عنوان دی لکه دا دی ما سره کمپیوټر کوم دی عنوان دی ښه میرج باندې کلیک کوم لکه بل څه وایي چې لکه میرج اکراس په دې شکل باندې مطلب ته غواړي چې میرج کې چې دا اوس ګوره اکراس چی شو دا لاندې چې کوم مطلب په دې شکل درته راوړي خواج داسې نه ویل لکه میرج سر کلیک کړئ باندې اوس ګوره په دې شکل در سره راځي او کته مطلب دا بدل کړو چې ان میرج کلیک کړه څنګه چل شو خپل عادي حالت ته راغی ښه خو تاسو مطلب دا څه ساتئ میرج ان سنټر دا قسم ساتئ دا ښایسته راځي ښه او یا که تاسو وایئ چې اکراس په شکل باندې غواړم دا قسم هم ښایسته راځي څه خبره پکې نشته ده راځه ور په چېرته لکه لنچ بټن ته راځم کلیک کوم دې باندې ما ته لکه دلته څه وایي الاینمنټ اوس ګورئ ما خبرې بیا پکې راغلې
څه ویل کله درته چې هریزونټل سا کوم قسم پکار لکه فیل په شکل مطلب زه غواړم یا جنرال مطلب اوسي کلیک کړئ باندې اوس ګوره ما سره جنرال ته لاړو کنه خدا قسم زما په کار نه دی لکه چیرته لاړ شي لیفټ ته لاړ شي کلیک کړئ باندې اوس لاړ نه کنه ځکه ته مطلب ما سره کوم د رایټ انتخاب دی ها او کوای داسې نه ویل لکه څوکا سنټر ته وسه کلیک کړئ باندې څنګه چل شو سنټر ته روان دي اما خبرې چې کوم دي بیا پکې تکرار څنګه شولې دلته راغلی متاثره ها اله قسم په کار دی فیل په شکل باندې وسه کلیک کړئ باندې اوس ګوره څنګه شو ما سره مکمل د سیلور باندې ډک کړل شو فیل څه مطلب دقیقه په مکمل سیلور باندې څه کدا خور کراتا ها دا قسم تاسو په کار نشو وای چې را جسټیفای کلیک کړئ باندې اوس ګوره دا مطلب کوم دی جسټیفای حالت دی ها وای دا سیم نیوي په بل شکل مطلب زما په کار دی سنټر اکراس سلیکشن کلیک کړئ باندې په دې شکل مطلب اوسي یا کوي دا سیم نیوي څوکا دا ماته مطلب دې شکل دی وسه ډیسټریبیوټډ انډین کلیک کړئ باندې څنګه چل شو لګ دې خواته راغی ها بیا کوي چې مطلب تم دا په دې شکل هم کولای شي ګوري فار ایگزامپل ته چې دا ټیکس ډایرکشن لکه زما په کار څه قسم غواړم لکه دا قسم او 50 درجو باندې څه کلکه ما ته تاو کا کلیک کړئ باندې اوس ګوره ټیکس څنګه شو ما سره و 50 درجو باندې تاو کړئ شو اوس ګوره د دوست دا شان څه کولای شي سفر کولای شي په دې شکل څه په کار شو دا اوس ګوري فعال شو کنه ورټیکل دی په کار شو الکه په دې شکل باندې اوسي زیرا یا فار ایگزامپل و چې دا قسم اوسي دا رقم چې دی روټیشن دی روټیشن څه مطلب تاویدل روټیټ ها بیا راځم ورپس دلته تم چر دا قسم زما په کار نه دی لکه دا قسم تاو کا منفي 8 درجو باندې زیرا انډینډ مطلب انتخاب ولې شو چې په دې شکل باندې اوسي د ځنم درجه داس مطلب انتخاب ولې شو چې سو کا دا قسم تاو کا ګوري روان دی ها کلیک کړئ باندې اوس ګوري ما سره په دې شکل باندې راغی دا رقم چې دي سټایلز دي ها خرازور پسې بیا دلته بل څه لکه چې ورټیکلی څه قسم مطلب اوسي یو خو هریزونټلی وو ورټیکلی وو مودي شکل باندې کله مطلب راوړي دا مطلب سنټر غواړي یو ته چر فار ایگزامپل باټم په کار دی یا څو کله کا جسټیفای کراته خو دې پر اول ته څو کا دا انتخاب کا څه قسم لکه زما په کار دی میرج می په کار دی خو دې شکل باندې مطلب اوسي دا خرازو دلته اوس ګوري څنګه شما سره فالو شو لکه څو کا جسټیفای حالت دی وسه کلیک کړئ باندې رانه گئی ها دلته تم چر څو کله کا لکه بنوښته مطلب زیاده کو ورته ها دا مې لکه څه کله زرا زیات کړ ها دا مکمل څه کله زرا انتخابو کنټرول سم لګلان دراوړم ها دا به مې انتخاب کوړه سیدا دا انتخاب کله کا څه قسم دې پکار دی ګوره اما خبرې پکې دی خو دې کې زه ته کوم ته چر ما ته دا په دې شکل باندې راوړه سیدا دې تاسو وسته کولای شئ دا جسټیفای باټم او ورټیکل سیدا دزنه تاولم شي سیدا بل څه لکه چې وار ټو ټیکس ما خبره پکې ده وار ټو ټیکس کار کوو چې کچې ته دا نوښت کې دا سیل کې مطلب ټیکس زاین شي څوکا لاندې راوړل راته ابل څه لکه شرینګ ټو فټ دا ګوري مهم شي ده ها دا څه کار کوي دا فار ایگزامپل مال کډیر نوښت وکړل ها نوښت زیاته شو کنه سین څنګه شو زیاته شو دا انتخابو مڅو کله کا شرینګ ټو فټ باندې کلیک وکړه څنګه شو ما سره فالو شو کلیک کړئ باندې ساجي څنګه شو کچھ نه کړل شو یعنی اډجست شو ما سره په دې یو سری کې څه ځان برابر کو مطلب ځای په ځای شو خدا سو مطلب ته چې دا قسم یو لکه راځو پس الیمنت ته مرج کله څه قسم کا مرج اوس ګوره ټیکس ډایرکشن بیا راغله کا لیفټ ټو رائټ یا رائټ ټو لیفټ مطلب تاسو پکاريږي بعض وخت تاسو مطلب فونټ څه کوي بدلوي ورته څه قسم کوي فونټ بدلوي لکه خي طرف نه چپ طرف ته چپ طرف نه خي طرف ته دا تاسو کول شي بیس پر کول شي او تم جره کانټیکس دی په مخ خپل دی حالت کې او کوی چې مطلب مرج کا کلیک کړي باندې اوس خو نه مرج کی دا به انتخاب کما دل دراشم پس مو کا کماته مرج کا کلیک کړي باندې څنګه شو ما سره مرج کړي شو د دې نام ته پاسنه سره څه کول شي دا مرج کول شي خرازو دې کې مطلب څه شي نور پاتې چې هغه تاسو ولو نمبر ورسره تر روان دي خاصه په نوم سره په نمبر ګروپ کې روان دي نوم دی نمبر بیرولو لخره الیمنت مو شو فون کې ګوره ما خبرې پکې لګم تاسو مخه په دې باندې کوم د کار کړو چیرته فون ګروپ کې ګوره ما خبرې پکې وای دا قسم فون صاحب کار دا قسم سیدا الکه بولډ می پکار دی ریګولر ایټالیک سیدا انډرلاین کراتا سایز راته چینج کړه سیدا اوس ګوره ما سره څنګه شو دا بدل کړی شو ها کنټرول ډبلیو ډو ناٹ سیو کنټرول پلس ان یو نوښته وو کو سپن سره فار ایگزامپل فون کنټرول پلس انټر راځو په چیرته فون تر ازم په دې کلیک کوم لکه څه قسم لکه پکاره په دې شکل باندې وسی بول ټیم کراتا سایز هم څه زیات قسم لکه پکار دی شل پکار دی ها انډرلاین ووسی ته میرا ډبل انډرلاین کا کلر څه قسم وسی لکه سور کلر وسی نارمل فونټ واړي او تم نه بدل کراتا دا قسم مطلب وسی کلیک څنګه چل شو مستقیما امغه افیکټ ور باندې اپلای کړل شو ها بیا هم داس نه ویل کا فونټ تر ازم څه قسم لکه پکار وسی سپرسکرپټ مطلب سټیک تھرو د پاس ور باندې څه کا یو لاین راکش کا کلیک کړه باندې څنګه چل شو
د پاسه ور باندې یو لاین راکش کوم خاطه مطلب وای چې رسو کوم ځه نوښت کوم چې 15 په توان 15 مسوي کیږي سو سره اوس دینه سو کومه ته د 15 نه ته سوپر سکرپټ جوړ کا توان تی جوړ کا دا مې انتخاب کو سره دا مې لکه څه انتخاب کا اوس ګوري ما تر څنګه د فعال نه شو کنه خدای انتخابوم دلته ښه څه قسمه لکه زم تاسو په کار راځي دغه او تم چر فونټ ته لاړ شم سوپر سکرپټ سو کا ما سوپر سکرپټ جوړ کا کلیک کړئ باندې څنګه چل شو سوپر سکرپټ حالت ته وخت سره ها او کوای چې مطلب سب سکرپټ جوړ کا مطلب چې په شکل باندې وسی ظریف په شکل باندې نو سو کله کله ګوره ها دا ختم کا سب سکرپټ جوړ کا لاندې کلیک کړئ باندې څنګه چل شو ما سره سب سکرپټ ته وخت سره ها بیا راځور پس چیرته فونټ ته دا مو شو سب سکرپټ مطلب زنه غواړم بارډر ته ګور راغلم دا هم تاسو لوستره وسره فیل کله کسه وای چې کلم زما په کار دی مطلب څه غواړم لکه دې کې مطلب کوم قسم بیک ګراوند کلر څه قسم وسله کا ما خبرې پکې دم تاسو چول وسل سره او ته میرا په دې شکل باندې وسی او ته ماته چې مطلب دا قسم لکه څه په کار نه شو دا څه وسی کله کده باندې څنګه چل شو ما سره فون بدل کړی شو خبر اعظم فیل ته په دې کلیک کوم لکه دا شکل مطلب وسی کلیک کده باندې اوس ګوره ما سره کوم دي څه کیږي د رنگونو سټایلونه بدلیږي خو دې کې ګوري باز یو څو مهم شان دي لکه ټیکسټ افیکټ وټوي کلیک کده باندې اوس ګوره ته بعض اوقات مطلب غواړي چې دوه رنګونه استفاده کړي صحیح استفاده کړي دوه رنګ مطلب استفاده کړي مس ماته وچره ټو کلرز وتم څو کول کلر دا قسم وسی تور غوندي وسی دوی مطلب دا کلر وسی دا اوس ماته څه لکه په دې شکل هوتا غواړي دا سی ورټیکل مطلب وسی دا ګوره او په کې شکل باندې غواړي ډینګل مایل شکل باندې راشي ور سره یا مطلب ډینګل ډاون په دې شکل باندې غواړي یا فار ایگزامپل فرام کارنر غواړي یا فرام سنټر غواړي تم چر فرام سنټر خیسه خره کې کلیک کړي باندې او کلیک کړي باندې څنګه چل شو اوس ما سره یو خیسه سټایل ورته ورک کړل شو ها تاسو وای دا قسم نیوي بدل کړ ورته مور کلر باندې کلیک وکړه دا قسم مطلب زغړم کلیک کړي باندې اوکې کا اوس ګوره ما سره څنګه شو دغه سټایل ورته بدل کړل شو سیدا خرازو ته چر دا کلر زمونږ په کار نه شو پیټرن کلر دا قسم مطلب وسی او پیټرن سټایل لکه په دې شکل باندې غوړم کلیک کړه باندې اوس ګوره ما سره څنګه چل شو خیره شکل ته مطلب جال جال په شکل څه کې ډسپلی کیږي درته خدا قسم تاسو په کار نه شوای چې پیټرن بدل کړه تا تور ته وړوا او سو کله کا اول بل څه کوم دا نو کلر کا مخه نو کلر دا وکی کو اوس کلر څنګه شو مطلب ختم شو ترې پیټرن ته لکه راځم دی باندې کلیک کوم څه قسم دی په کار د لکه او تم شین رنگ باندې کوم سټایل لکه په کار دا قسم سټایل اوکې کا اوس ګوره جال په شکل څنګه شور باندې اپلای کړل شو دا مختلف قسمه شي دي سټایلونه دي موږ تاسو سره سره ها الکه دا قسم زما په کار نشو تم چر سوکا داسې عمودي شکل باندې کلیک کړي باندې څنګه شو مسره په عمودي شکل باندې دا شان راځي ها دې کوم تاسو کوم مطلب پروټیکشن او نمبر څه کول سره خره ور باندې سټیپ بای سټیپ کار کوو